چې ته ما ته وایې دی په کوم حیثیت بیایې او ته څوک یې چې ته ځې هلته فیصلې کوې او موږ نه خبره یې. په هغه ماښام دا خلک د پرایم منسټر هاوس نه دي وتلي و ایمل خان ته انتظار وی چې دا خبره ده په دې بیایم دا مې مجبوري ده په دې دپاره تللي وو. دا ډېره غټه خبره ده عزیزانو. دې دپاره نن د دې تعزیتي غونډې صدر اصغر خان اچکزئی صاحب، د پارټۍ مرکزي صدر ایمل ولی خان صاحب، زموږ سره د خیبر پښتونخوا دروند میلمه او د پارټۍ مرکزي جنرال سیکرټري سلیم لالا، په سټیج ناست ټول مشران، ما ته مخامخ ناست زما مشران، زما کارکنان، زما ورونه، د ټولو په اجازت د ټولو د مخه د عقیدت سره ګلونه وړاندې کوو هغه ټولو شهیدانو ته چې هغه دا نن چې کومه سره جنډه یا د سور لباس چې موږ اغوستی دی یا د کمې نظریې سره موږ پاته یو، هم پلاران پاته وو او بچیان مو پاته دي او نن موږ هم پکښې کې یو. دا ټولو مشرانو چې نن دا قرباني ورکړې ده عزیزانو، دا یې د مستقبل د عوامي نیشنل پارټۍ د نظریې دپاره په وخت کې د پښتون کام د مستقبل د بچیانو د خبرې دپاره جمال الدین خبره وکړه چې د جلسې عزیزانو دا داسې اسانه کار نه و چې کم حالات نن په دا ټول ملک کې روان دي، نو په بلوچستان او په صوبه خیبر پښتونخوا کې خو عموما دا حالات دي. خو حالات نن په دې خراب دي چې اسلام آباد کې دماکه شوې ده. په اسلام آباد او په پنجاب کې چې یو کار وسي نو دا ملک بیا ډېر پریشان دی. ولی اصلي پاکستان دی اسلام آباد او پنجاب، دا نوري صوبې یا دا نور خلک چې دي دا د پاکستان دپاره هغه رنګه معنا نه لري لکه دا دوه صوبې چې لري. نو په دا حالاتو کې د ایمل خان راتلنګ صرف اور صرف د دغه کارکون جذبې دپاره د خپل هغه مشرانو و قربانیو شهیدانو ته د حاضري دپاره. نو موږ ایمل خان ته یو خبره کوو چې د هر وخت چې ایمل خان و دا سیاست ته رامخته سوی دی، که د اول د صوبایي صدارت دورو او نن که دی زموږ مرکزي صدر دی، د سینټ که په دې نه وایم چې سینټ د ده مخ ته او د ده دا کم نظریې مخ ته دا ډېر کوچنی شی دی. نو زه خو خپله په هغه نوم یادوم نه، زموږ مرکزي صدر دی ایمل ولی خان او د ده په مشرتابه کې د عوامی نیشنل پارټۍ د هر کارکون کې یو داسې جذبه راغلې ده لکه د ولی خان بابا په دور کې چې به د عوامی نیشنل پارټۍ خلک ولاړ وی، خپل د مشرانو سره به په ملا شاته به راته ولاړ وی او د کارکون یا د پارټۍ خلک چې داسې جذبه ورسره وي. نو ته ماته دا راته ووایې چې په د 80 کالو کې د چا پلار پښتنه کړې ده داسې منیر څه چې ته په کوم حیثیت روان یې بار ملکو ته، د چا پلار پښتنه کړې ده د وزیر اعظم څخه چې ته ما ته وایې دی په کوم حیثیت بیایې او ته څوک یې چې ته ځې هلته فیصلې کوې او موږ نه خبره یې. په هغه ماښام دا خلک د پرایم منسټر هاوس نه دي وتلي و ایمل خان ته انتظار وی چې دا خبره ده په دې بیایم دا مې مجبوري ده په دې دپاره تللي وو. دا ډېره غټه خبره ده عزیزانو. دې دپاره نه سیټان غواړي د MNA ګه، نه سیټان غواړي د سینټ ګه، نه سیټان غواړي د صوبایي اسمبلۍ ګه، غواړي صرف یو نظریه. هغه نظریه چې ایمل خان په مخه اخیستې ده په هغې کې نه د قومي اسمبلۍ سیټ شته، نه په هغې کې د سینټ اګسته، نه په هغې کې صوبایي شته. نن دا زموږ ملګري دا دي دلته ناست دي، دوی څو واره به اپروچ کړی ایمل خان ته به کړی، دوی ته به کړی، د وزارتو دپاره به کړی، لیکن په دا رنګه حالاتو کې چې چیرې د صوبو سره ناجایزه کیږي،
د پارلیمان زموږ د پارلیمان د ملګرو سره ناجایزه کیږي، لیکن زموږ ملګري او زموږ د پارلیماني خلک تر ننه د پارټۍ په هغه فیصله ولاړ دي او هغه رنګه وناست دي چې نیک او ستا وزارت نه غواړو چې تر هغو موږ ته زموږ مشر زموږ پارټۍ موږ ته نه وي ویلي او حالات د دې غني چې زه د خپل خلکو مستقبل دپاره کار وکړم تر هغو یې هغه دي دوی نه ورځي. عزیزانو وخت کم دی، سلیم لالا میلمه دی راغلی دی، زموږ مرکزي جنرال سیکرټري دی. موږ کوشش دا کوو چې خپل وخت سلیم لالا ته ورکړو، ایمل خان واورو د ملکي حالاتو په مرکز کې چې څه حالات روان دي، مخ ته کوم حالات را روان دي، نو بهتره به دا چې موږ خپل وخت ایمل خان ته ورکړو او په تفصیلا ایمل خان خبره وکړي. کور مودان